ته پښتو خبرې نه کوي پښتون بنوي چې د لیلا نامت رهي رشي مجنون بنوي ما په دې خورا جنتی خورا خلکو سي کړي ما په دې خورا جنتی خورا خلکو سي کړي نو خامخا په پښتونخوا به مې پښتو کوله بسم الله الرحمن الرحیم په پنډال کې ناس او مشرانو ته دا یو شعر ډالۍ وي چې د پښتو خبرې نه کوي پښتون به نه وي چې د پښتو خبرې نه کوي پښتون به نه وي چې د لیلا نامت هېر شي مجنون به نه وي مننه چې د پښتو خبرې نه کوي پښتون به نه وي چې د لیلا نامت هېر شي مجنون به نه وي او د غزل نه مخکې د بل غزل څو شعرونه دي چې حساس نور زما سوکو او پچا به مې پښتو کوله نور زما سوکو او پچا به مې پښتو کوله ستا په سر یار خامخا به مې پښتو کوله نور زما سوکو او پچا به مې پښتو کوله ستا په سر یار خامخا به مې پښتو کوله دا چې به درغلم نو دا به مې د زړو منل دا چې به درغلم نو دا به مې د زړو منل دا چې به نه درتلم نو دا به مې پښتو کوله مننه دا چې به درغلم نو دا به مې د زړو منل دا چې به نه درتلم نو دا به مې پښتو کوله لا مې تر اوسه د تنکې مینې احساس زوروي لا مې تر اوسه د تنکې مینې احساس زوروي لا راته یاد دي چې په تا به مې پښتو کوله مننه مننه لا مې تر اوسه د تنکې مینې احساس زوروي لا راته یاد دي چې په تا به مې پښتو کوله ما په دې خورا جنتی خورا خلکو سي کړي ما په دې خورا جنتی خورا خلکو سي کړي نو خامخا په پښتونخوا به مې پښتو کوله ما په دې خورا جنتی خورا خلکو سي کړي نو خامخا په پښتونخوا به مې پښتو کوله ما نه زما د ننګیالي فکر پښتنه مکړه ما نه زما د ننګیالي فکر پښتنه مکړه د پښتنو په سر بابا به مې پښتو کوله ما نه زما د ننګیالي فکر پښتنه مکړه د پښتنو په سر بابا به مې پښتو کوله ګوهر صاحب شعر دی چې نکارې شوی دی وجود د مینې هم نه وي دا نکارې شوی دی وجود د مینې هم نه وي دا په داسې دور کې په چا به مې پښتو کوله غزل دی چې ارشد جان صاحب غزل دی چې دا چې پلی پلی شو لاس کې مې لمبر وړله دا چې پلی پلی شو لاس کې مې لمبر وړله سرتوري مینې دا مې تاله دوپټه راوړله مننه دا چې پلی پلی شو لاس کې مې لمبر وړله سرتوري مینې دا مې تاله دوپټه راوړله لکه ماشوم به یې سکړي ماښام کې زیل کولو لکه ماشوم به سکړی ماهام کې زیل کولو د زړه په زور مې د جانان کلی ته شپه راوړله مننه لکه ماشوم به سکړی ماهام کې زیل کولو د زړه په زور مې د جانان کلی ته شپه راوړله یو سودا مې لکه پیغله سر ته کېناستله یو سودا مې لکه پیغله سر ته کېناستله پورنمو سترګو کې یې ماله شوګیرا راوړله او دا په کوم خیال دی بیا په پریښې دورشخ پکې خوړه دا په کوم خیال دی بیا په پریخي درشل پکې خو دا په کوم خیال دی زما زړه د لاس راوړل او مننه دا په کوم خیال دی بیا په پریخي درشل پکې خو دا په کوم خیال دی زما زړه د لاس راوړل وخت دا چاره ته په وخت کې بنګړي او شړنګول وخت دا چاره ته په وخت کې بنګړي او شړنګول بخت دا چا مې د ژوند دشت ته نغمه راوړل مننه مننه وخت دا چاره ته په وخت کې بنګړي او شړنګول بخت دا چا مې د ژوند دشت ته نغمه راوړل وخت دا چاره له اوږده جذبې راوي هکړلې وخت دا چاره له اوږده جذبې راوي هکړلې بخت دا چاره له د نوي ژوند تحفه راوړله او مننه مختار چې د وخت سلې په وجود اندام اندام نوي ده د وخت سلې په وجود اندام اندام نوي ده ما چې د کومې اونې سوري له دمه راوړله او دا چې پلی پلی شو لاس کې مې لمبه راوړله سرتوري مینې دا مې تاله دوپټه راوړله یو جان منه